کې لنراده ملته من تقریبا سه یو غنټه یو نیمه تقریر وکړه. او دلته کې د دې رونو خواهشو چې ته به خامخا راځې او زمونږ دې مجلس کې به شرکت کې، نو تقریر خو زمانه مخکې ګڼو عالمانو کړی دی، خصوصا زموږ ورور حضرت مولانا محمد الیاس جان صاحب. انشاءاللہ ډیر مزیدار او خشتخ کل تقریر ستاسو مخکې او فرمایا. او دا ټولو نه لویه خبره دا ده چې ناتخوانان حضرات مداحین هغی هم خپل کلام به انشاءاللہ واوره او انشاءاللہ اوره به هم داسې شپې او داسې وختونه کله کله راځي چې هغې کې سړی د خدای او د خدای د پیغمبر خبرې او د ناتخوانانو حضراتو نه د پیغمبر علیه السلام صفتونه او د الله حمدونه تاسو واورئ. او زما دا خیال دی چې تاسو لیم په دې صوبې سرحد کې د ګوتې ګوتې ناتخوانان راغونډ کړي، داسې خشته خشته او مزیدار ناتخوانان یې درته راغونډ کړي دي چې د هغوی کلام تاسو واومرئ او انشاءالله چې نورم بهترین او قابل ناتخوانان زمون پیر صاحب پیر گوهر صاحب ناست دی هغه به هم انشاءالله ناتونه وایي. او زمون دا اصرار صاحب دا رور دا به هم انشاءالله تلتونه وایي، تاسو به هم اورئ او زه به هم انشاءالله اورم که خیر. خو زه دا موقع په مناسبه ستاسو مخکې مختصر یو څو خبرې کول غواړم. رو دا مجلس زمون چې جوړ دی دا د مرګ او یو ماشومې د یو خور د وفات په سلسله کې جوړ شوی دی. خدای دې هغه وړې ته د آخرت لوی خوشحالۍ ورکړي او د هغې چې کوم پاسماندګان او وارثان دي خدای دې ولا صبر هم ورکړي او د دې صدمې دې ولا الله اجر هم ورکړي. انسان دنیا ته راغلی دی او دنیا کې پیدا دی، نمرې به خامخا بے دا مرگ نہ یو قسم پا دنیا کی پاتے کے لیے نشی. کل نفس ذائقت الموت، ہر دا ساشے کدا انسان دے او کدا حیوان دے، کدا مرغے دا او کدا کبان دی، کدا انسانان دے او کپیریان دے او کفرشتی دی، دا مرگ دا سکا با یو ذل خامخا کئی. یو دا اللہ ذل جلال ذات نفنا کی گی، خدے لا مرگ نشتا، اللہ لا بیماری نشتا، خدای لزن کدن نشتا، الله لسرخوگی نشتا او الله لزوال نشتا. باقی کی را سمر تاسو د دنیا دا کائنات او دا نظام وینه دا بدا سرور و پا قلار قلار، یعنی یو ظلب پی دا خدای یو لوی فتراش و دا زمک آسمانون و غرون طول بدلی ولیش. رو خبر دادا چی یو لوی روز را روانه دا چه غیطا دا حشر روز وی دا حساب کتاب روز ورطا وی پا دا غلوی روز بزمون دا رب العالمین دا ذات سر ملاقات کی او من نبا اللہ پاک دے و سو خبر و ضروری تا پوسو نکی مرکتم و ایرازی و زیم منم کافرم و ایرازی و مسلمان منی خورون یو خبر در توکم دا طول زمون دا خبر زماری جا مخلص دی مرگ شتا و مرگ را روان دیو، قبر دیو، حشر دیو، زنکدن دیو، حساب کتاب دیو. دا سوچ پکار دی چی دا مرگ شتا و دا قبر شتا نو ما دی لاری لا چی دا خطری دا لار دا پکی ماران و لرمانان و دا دنیا دا خدای عظیم عذابون پراتی دی اغیل می دا تلوس انتظامم کردی دیو کمی نده کردی. لوی خبر اگوال رونو دار مرگ دیو مرگ رازی، مرگ خو به بشک رازی، دا غینه خود چاپلارم نشی خلاصی ده. لو کانت الدنیا تدوم لواحدین، لو کانت الدنیا تدوم لواحدین لکان رسول الله فیها مخلدا. شاعر وی وی که دنیا دا چا دا پارا میشه کور وی دا طول نلوی همیشه جون بچا پا ملو شوی رسول الله صلی الله علیه وسلم تا. او آیا پیو کس یو ذل درود شریف اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين.
د دوارو جهانو سردار د دې دنیا نه لار بیا پکې ما تا د کم باغ مولاټې پر یو چې جم دی پکې پاتې شو. رسول الله مبارک دیجے مونږ پکې همیشه پاتې شو. مرگ خامخا را روان دی، زن کدن را روان دی، قبر را روان دی، حشر را روان دی، او د خدای په حضور کې حساب کتاب بکیږي مونږ او تاسو سره. دا پاتې کېدو والا خبره نه ده. دغه وروسته ځان تیارول پکار دی، ځان تکړه کول پکار دی چې د خدای په حضور کې مونږ پیش شو او د خدای د ذات سره ملاقات وشي. او بیا الله مونږ نه تپوس کوي د جون جون مې درکړو تا پکې څه کړی دی، مال مې درکړی و په کومه طریقه دې وګټه او په کومه طریقه دې خرچ کړه، عمر مې درکړی و، علم مې درکړی و، تا د هغه علم نه او د هغه پوهې نه څه فایده واخیسته؟ تا ته پته وه چې مونځ فرض دې کړی دی او که دې نه دی کړی؟ تا ته پته وه چې زکات او حج فرض دي؟ تا په هغې فرضیت عمل کړی دی او که دې نه دی کړی؟ که زما علم کم دی نو ما نه به د کم علم تپوس کېږي، او که ستا علم زیات دی نو ستا نه به د زیات علم تپوس کېږي. یو بنده به هم داسې نه پاتې کېږي چې د هغه نه د قیامت پرس تپوس ونه شي په چا به د خدای رحمي چې ورته ور مخکې کې ویزه جنت ته، او څوک به خدای رونیسي د سپېمو کې بوله زنځیر واچوي او پړ مخې به د جهنم غلوي کندې ته ور لړه کې. الله دې مساتي. حافظ ابن کثیر رحمت الله علیه بخبل تفسیر کے ابن کثیر کے اور حدیث نقل کی کہ جب قیامت رسی نو اللہ بھی حساب کتاب شروع کی. دا خروج حدیث کی حساب کتاب بن شروع کی. دا بوڑھاگان اور دا سپنگیرے دا خیاران خلق بپ جرگل ارشی آدم علیہ السلام تا کہ خدا تا سوالو کہ جے اللہ حساب کتاب شروع کی. اب وہ ادا کار نہ شم کو عذر ب پیش کی مون چال لارشو ویلا شینو علیہ السلام دا خلق بگرد نوح علیہ السلام برا پیدا کی اگر تب ازاری میں نتو کی اب ہم اوزر پیش کی چیزا کو خدای تا نشم بے کزا و توسوی ہم چی اللہ حساب کتاب بسر شورو کا او ما تا خدای خواہی چی خانو پر اندے والا دا غرکی دو خیرے کولی پا ما دے غرک لونن والا حساب کتاب غواری بیا بوئی منگ سوکو بیلارش ابراہیم علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام وہ توی زمدہ کار نشم کول وی خمونگ سوکو بیلارش موسیٰ علیہ السلام دا. موسیٰ علیہ السلام لبراشی اب وہ ازم دا کار نشم کولی خلق بودی من کو خلق قتل شو غرق شو سوک پا خوالو کی دا گیٹو لک دی سوک دا کنڈو لک دی او سوک دا خلی و دا مرے پوری لک دی ویزا لارش عیسیٰ علیہ السلام نا عیسیٰ علیہ السلام لبراشی عیسیٰ علیہ السلام بو تو چی زم دا کار نشم کولی خلق بودی من بسکو اس دا خدای حضور کی ادری دل گوری دیر گران کار حدیث کی راضی چی دا عیسیٰ علیہ السلام نبا اللہ تا پوس کئی اانت قلت للناس اتخذونی و امی الہین تا دی خلق تویلو چی زمان دا مور عبادتو کے ابو تی ما قلت لهم الا ما امرتنی خدای چی تاسا حکم کردی دی گورے میں ویلی دی زیادتی میں سنی دی ویلی تا تا پتا را چی اللہ دا عیسیٰ علیہ السلام ندا تا پوسو کی نبی علیہ السلام فرمائی دم رہے بط پا عیسیٰ علیہ السلام راشی چی دا اروی اختنبی دا خولی پا دی وی نروزی چی دا عیسیٰ علیہ السلام دا حال دی دا نوح علیہ السلام دا حال دی بیا موتا پا کی کم کو جاگانیو عیسیٰ علیہ السلام با بیاوی چیرا زرط یو شخصیت خیم ال تلار شے وی چر تلار شو وی لار شے دا خیر زمان پیغمبر چا تا پیدا کی رونو منگو تاسو گرڑیر زیاد خوش قسمت ہے منگ خدای مسلمانان پیدا دا دا اللہ احسان دی منگ سر او بیا په مسلمانانو کې د یو ډیر ښکلي پیغمبر امتیان پیدا کړی دا د الله ډیر لوی فضل دی نو دا خلق به راشي د دواړو جهانو سردار نبی علیه السلام به را پیدا کی چې ته د خدای په حضور کې سفارش وکا چې الله حساب کتاب شروع کی د دواړو جهانو سردار فرمایي مقام محمود کې به زه سجده ولګم د عرش لاندې او د دنیا د یوې هفتې برابر اوږده سجده به د دواړو جهانو سردار ولګم اللہ تا بجاڑی و فریاد بکی وروز پس دا دنیا اللہ خویا وروز دا حضرت جبریل علیہ السلام بولا راش چیزا اللہ رو لے گلم سل تعطوا سوال کوا چیتا سوال کین خدای بیدل در کی اشفا تو شفا سفارش کوستا سفارش بقبلی گی نبی علیہ السلام بلا سپورتا کی دا ٹولو نمخ کی خوب دا حساب کتاب دا شروع کی دو سوالو کی چی اللہ حساب کتاب شروع کا او دا غی نه پس به بیا زما ستاره دی ګناګار او متیانو د بخنې سلسله شروع شي. حافظ ابن کثیر لیکي چې حساب کتاب شروع کیږي د بخاری شریف حدیث ده
نبی علیہ السلام فرمائی چې موږ د ټولو نه رسته دی دنیا ته راغلی، خو د ټولو نه مخ کی حساب کتاب به ماس زما امت سره بچی، او جنت ته به آدم علیہ السلام او ابراهیم علیہ السلام اله د جنت دروازې له ټک ورکی ورنه نه وزیبا چې تر سو زو زما امت جنت ته نه یو داخل شوی. دا څومره لوی منقبت دی. حساب کتاب به لومبې د دواړو جهانو د سردار د امت نه شروع شي. بیا چې حساب کتاب شروع کیږي دا چې د دنیا حساب کتاب نه دی چې د دنیا ځا خود ته لولا کېده، یو خوا د ټیپر ور واچولو بل خوا د ورپسې دړی ور واچولو، لکه یو ټیپر پکې کم کو زیات کو ګندري او که خراب دی او خبره دې لړه کړه نه هلته کې بل شان لوبه ده. جنت او دوزخ په دواړه رانږدې شوي چې کم سړی کامیاب شو جنت ته به ځي او که کم سړی ناکام شو دوزخ ته به ځي. هلته بیا سپلیمنټري امتحان نشته، دلته خو که یو کې پیش شي نو بل کې به پاس شي، اګه دې بلکې پیسې شوې نو بیا خو مونږ تاسو له چلم درځي څه دوه درې روپې یو ډبې مټای سپلای ما پلی را چاته دی خو سپلای مشورې دي او رازالو سره خدای خو کې دغه خامته مشوره ده. دا ولې یو سي اګه ولې په توفته حایف کې ورکه نمبر منبرین دل زیات کی خکور پارام دي جون تیر کړي زما یو مرګره ده هغه چا په سفارش کې بوتله یو پرچی والا دے بورڈ نہ خلق معلومات کی یونیورسٹی نہ چیرا پرچے چا سر دی ویزے پس سفارش کے بوت لما لاہور تا یو پرچہ تلے والتے بوت لما ویچے ال تلالما وی گنٹی مو والا ا پروفیسر سے اس سر سر تور پمنڈ رہوت کیڑے پخپودی سر سر تور دے او پڑے ہیبت باندے رہوت وی ما سر استڑی مشو پرل او سلام علیکم را سلام کو او چے کم سر را تلو وی دا فلان کی دی ای میچ او وی بدل می پرچا پاس کلا وی حیرانم چې خدای پروفیسر سے د کم ځای قطب اولی د خدای راغی نه می وسر د دې سړی تعارف کړی دی چې دا فلان کیری نه می وته دا الویل چې موږ راغلی دا پرچا پاس کا دا دته دا پته کم دی نه ولګی دی دا خو ناشنا کمپیوټر دی دا فلان کیری او بس دې من پاس کا پرچا مولا پاس کا وی ماته چې پروفیسر سے کینو خو ورس خدا ته پوس نه کوم چې ماته ته الویل دی چې سفارش کې راغلی وینا دا سړی مې درته خولې دی وینا دا سړی دې مخ کې لیدې دی نه بل چا راته سفارش کړې دی وینا نو دې سنگو پیژند چې دا فلان کې ورو دې مې پاس کړو وی خبره ده نه چې مال سونه پرچی راغلی دی نو دا ار یوې پرچی سفارش ما ته راته دی ټول مې پاس کړی دی یو بد قسمت په کې پاتې مې چې خدای دم سوک سفارش راولې چې دام پاس کم چې خیرت ته مې غاړه روغ شي چې تاسو ټلې واله مې چې هم دغه بد قسمت نن راغلی دی بل څه په کې پاتې ونه دغه زمون د دنیا امتحان خدای دې په آخرت په امتحان کې منا کام کاوه داغه امتحان کې ناکام شوې دوباره د امتحان چانس تا ته نه ملاويږي هغه تا ترين جهنم چې هغه کې بیا خټ کېدلې او وینې زوی د کافرانو بدر باندې خدای سکی دا هغه نه د خدای وساته. نو حافظ ابن کثیر د نبی رسول الله نه نقل کوي چې تل د میزان به اولګي الله بخپله نگراني کوي خدای بخپل د تلی د میزان نگرانی کوي. حضرت جبرئیل علیه السلام به ولاړی ځکه چې هغه وحی راوړی دا که په هغه څوک سوال وکړي چې ما له خو کتاب نه دی راغلی چې هغه خپل ګوان پیش کړي. ازرائیل علیه السلام به ولاړی که په هغه څوک سوال وکړي چې الله د وخت نه مخکې رانه سوخ کړه چې هغه ولاړی چې خدای تاره ته دا ټیم خولو. کرام الکاتبین به ولاړی اغه فرشته چې ستا په دې خې او په دې ګسوګه باندې ناشتي ولیکې په هغه څوک سوال وکړي چې دې غلطه نمبر درج کړی دی ناغي به باقاعده ولاړی او کته بیا م انکار کې کافران بم چغي وای والله ربنا ما كنا مشرکین. ابو جهل بم را پاسی هغه بم وای چې یا الله زما دې قسم په خدای وچ ما خو شرک نه دې کړې ما خو د بتانو عبادت نه دې کړې ما خو د یو الله عبادت کړې دې ایمن قسم. امیہ بم را پاسی عتبہ بم را پاسی نمرود بم را پاسی شداد بم را پاسی فرعون بم را پاسی دا ټول به انکارو کی دروغ بوی یا الله مون خود بتانو عبادت نه کړي الله مون خود خدای دعوا نه کړي خدای پاکا مون خو یو ست عبادت کړي توحید والا مون خو یو ته الله منلې اوس بس کې الله به انکارو کی چې ما عبادت نه کړي یو دا الله می کړی دی نه می بت سجدا لا ګولې دا نه می دا خدای دعوا کړی دا دلته دروغ وای راشه وی دلته دروغ وایا الله بس چلو کی وی ښا یو زما دې کړی دی د بت سجدا دې نه کړی فرعون دا خدای دعوا دې نه کړی نمرود دا خدای دعوا دې نه کړی
ابو جہل رب زما دا محبوب مخالفت تے نہ کرے زما دا محبوب پشاد لرے نہ غرزولے عتبہ زما دا پیغمبر مخ مبارک تے لاڑے نہ تو کرے وے نہ خدایا چھ گواہی تا سرا اللہ کوئی گواہ والے وے او اللہ فرمائی الیوم نختم علی افواہہم پدے خلہ باندے بے مہر لگی خلہ بے بندشی و تکلمنا ایدیہم لا سن بے خبر شروع کی و تشہد ارجلہم بما کانو یکسبون لاس بے خبر شروع کی چی دروغ وی زما پدے لا سنو باندے لرے راغشتے ہو لا سنو باوی او مالر راغشتے لے دے بو جہل پدے لا سنو باندے او دا دوارو جانو دا سردار پشا مبارکہ میں غرزو لے دے پی بے گوئی شروع کی چی پمونگ دے فلان کے گناہ تکلے دے پر عجب بے گوئی شروع کی چی پمیں پیغمبر علیہ السلام تکنزل کری دے و گناہ بے شروع کی چی پما باندے سرو دا جم تو باورے دلے دے اس بسکے اگا ملنا با بوتا دا سر ارمخ کی ویدا دے نہیں دیکھ دا ششاو گو روز کرنا دا تا نہیں دیکھ وَوَجَدُوا مَا عَمِلُوا حَاضِرًا جس عمل کرے دے بوتا مخامخ آمنے سامنے شداغین انکارم نشکو لے آدم علیہ السلام بخپل طول بچوتا ولاری لکل آغا اولاد سر حساب کتاب کی گی او چیدہ کم پیغمبر امتی سر حساب کتاب کی گی اگا پیغمبر بخپل امتا ولاری نو چیدہ دوارو جہانو دا سردار امت سر حساب کتاب کی گی سوک با ولاری نبی کریم تولو آئے صلی اللہ علیہ وسلم اب مخامخ ولاری اولاد سر بچو سر حساب کتاب کی گی اسی او بل منقبتا مورا رنبی چی حساب کتاب شروع کی حافظ ابن کثیر وی چی نبی علیہ السلام تب اللہ پخپل آوازو کی چی دما محبوبا استاد امتنا رنبی حساب کتاب شروع کو خدا استاد پخوخ شروع کم یو کس را مخکی گا راروان دکا یو کس چی دا غصر رنبی حساب کتاب کم یو کس ترا مخکی کا باقی بزا شروع کم دا دوالو جہانو سردار فرمائی دا وقت بما باندی غیر زیاد سختی چی خدا دا رنبی امتی میں دی ناکام چرتا نشی لکہ دا اللہ سر حساب کتاب گران دے آسان ندے عائشی صدیقی تا پوسو کم دا دوالو جہانو دا سردار نچے دا خدا پیغمبر حساب کتاب بکی گی او کبھا نکی گی وی نبکی گی حساب کتاب بنکے گی وی ولی اللہ چے وی چے سوف یحاسب حسابا یسیرا چے اللہ با حساب آسان کئی مسلمان سرا او کافرانو باندے بڑا حساب کتاب گرانی او طوی چی حساب کتاب نکے گی اللہ وی زبے کوما دا دوارو جہانو سردار او فرمائل اے عائشی دیتا حساب کتاب نوی لکے گی دا خو اسے پیش کشی دا اللہ بدا ملنا مرا پیش کی و تبوی بندہ دا جی گناہ کرے وا تا دے اخلاص توبہ و اصطلاح اولائک یبدل اللہ سیئاتہم حسنات دا گناہونا میں دلے ٹول پنے کو بدل کری زنیغ جنت تزا عرض دے عرض و تب پیش کول کئی دا نیکے و دا گناہ دا تا جہنم تزا و تا دوزخ تزا و تا جنت تزا و تا فلان کی خواد و تا فلان کی خواد ولیکن من نوقش حلکا او کچا سر حساب کتاب پس ایمانوں کے ہوشو خواد تباہ و حلاک دے ان تعدو نعمت اللہ لا تحصوها دا اللہ دمرا نعمتو در کی اگر دا شمیر نووتی دی دا خدا نعمتو نبس ایک شمیر ہے کہ دا تاوی چی دا غا میں لوڑای در کڑے وا جامع میں در کڑے وا او دا فلان کیشی میں در کڑے وا دا غی پای وست کے عبادت رولا نو تاثر دا خدا نعمتو نو شکریہ بیا کم دے دا تا پوس کے عائشہ صدیقہ دا نبی علیہ السلام نا رضی اللہ تعالی عنہ وی دا خدا پیغمبر کم لے بدی گورو دا قیامت پرس ولی سخت روز دا من تا زیو خواهی چی من التمند و تا پکی پیدا دو دا دوارو جہانو سردار فرمائی آئیشے بل دے ما پس مگر دا دری زینو کے گوارے ما گورا گورا پا امت رحم تا دا نبی علیہ السلام اسو گورا کن من والا سوک لال پیغمبر علیہ السلام لاول ما دا میزان دا تلی پخوا کے گورا زبد اخپل امت وزن تا والا ریما چیزا ما امت سر دا ما مخی وزن کی گی چیزا ما امت یان ڈاڑی دا میزان دا تلخوا کی ما گورا او که دا میزان دا تلخوا کی نو ما نو عائشید ما بیا دا حوز کوثر پا غالا بانده گورا زما امتیانو بانده بطن دا تیره شوی دا محشر خولو بوالی زبخ پل امت تا
دا حوض کوثر نہ پگی لاسنو پکوزو او بو سیراب کوما عائشہ کہ التدم اون منتم او التم نوما نو بیا ما دا پولیس پیرات پخوا کے گورا زبا دا خپل امت تماشا کوما دا اللہ نہ بسوال قوم چے رب سلم رب سلم رب سلم اے خدای زما امتیان صحیح سالم ندی پولیس فرات نہ پورے باسا دا قدریو زینو کی با ما گوری بل زی با ما نگوری لومبی زی دا دا محشر پا میدان کے دا تلی دا میزان خوا دا وی ما التا گورا دا غروہ سخت دا بیا نبی علیہ السلام با فرمایی ما تبا اللہ حکمو کی یو کسرا مخکے کا وی دچی یو خوا گورا ما و بل خوا گورا ما چی خدای سوک ور مخکے کم خی طرف تبا دا ما حضرت ابو بکر صدیق ولاری گس طرف تبا دا ما عمر فاروق ولاری حضرت علی با ولاری حضرت عثمان با ولاری رضی اللہ عنہم اس با دا گورم چی کم یو کسور مخکے کم زبا ابو بکر دا مٹاو نیسم چی ابو بکر ور مخکے کئی گچی دا لنبی صاحب کتاب ستان شوروش حضرت ابو بکر با تلاس را کاغی چی دا خدای پیغمبر ما پری دا ماما ور مخکے کوا زدہ خدای پا حضور کے دا خپلو نیکو او دا گناہونو دا حساب کتاب طاقت نشم لرلے اسے نکا پا ما باندے آوازو شی چی ابو بکر دے دوزخت دی اے دا خدای پیغمبر استا امت استا ٹول امتیان بزا ما دنم دا وجنو شرمی گی دا دوالو جہانو سردار بدا مٹنی ولی چی نلوم بی حساب کتاب بمتا نشورو کی گی نبی علیہ السلام فرمائی حدیث کی رازی وی پا ما دا دیر صحابہ احسانو نشتا حجرت اکڑے دے جہاد اکڑے دے تور الاس کے اغشتے دا او دا طول احسانو نما پا دنیا کی پورا کڑی دے سوا دا ابو بکر نچی دا آغا احسان با رب العالمین خدای پا جنت کی پورا کئی دا آغا دا دنیا احسان مانا دا اخلاص کڑے اب اللہ جنت کی پورا کئی دا دوالو جہانو سردار با دا ابو بکر لاس انی سی ورمخ کی کئی بچے ورمخ کی چلوم بی صاحب کتاب تاثر شروع شے حضرت ابو بکر بت لاس را کاگی چنا یا رسول اللہ عمر دا دخوا کے ولار دے عمر ورمخ کے کا عثمان ذو النورین ورمخ کے کا علی مرتضی ورمخ کے کا اے دا خدای پیغمبرا زما دمر نیکے نشتے چی دا خدای پا دربار کے زر شما ماسر حساب کتابو شی نبی علیہ السلام بے دا مت را کاگی دا اللہ دا حضور دا دربار نباوازو شی چی اے دا خدای پیغمبرا ابو بکر پریدا میرا مخ کے کوا زتا دروغ جن کول نغوالما تا دروغ جن کول نغوالما تا پا دنیا کی دا حضرت ابو بکر متعلق دا فرمائے لیو چی ابو بکر فی الجنہ ابو بکر با جنت تزی تا دروغ جن کول نغوالما ابو بکر متعلق زما دا اعلان دی چی بغیر دا حساب و بغیر دا کتاب دا نیخ پنیغ جنت تروان شی قال حضرت ابو بکر ویل او اے رونو اس دے زمانہ کم باز خلق را پاسی مسٹر ابو بکر او مسٹر عمر دا مسٹر لفظ دا خود عزت لفظ دے ٹک دا خود زمون دا خلق دا پار دا عزت لفظ دے پا عرف عام کے دا صحابہ و پشان کے دا گستاخے لفظ دے کم زیت دا خلق رسی دا رونو خپن شے دا مون خلق تباہ و بربادی و غرق کیو ما پخ پلا خم شرمولی دی خوست مردی ننو میں دکن آلا گنی مون مولیانو تا دیم قدس اکنا را مخ کے کئی خم برابر کردی دی خوست مردی ننو میں نالم ستا دا علاقی او سڑی دی دا اتمانزو دا مدرسی سر خواک جنازہ و او اغ جنازی لدہ بریٹے عمر خان را غلیو دا دی شم خان پلا اجم دیو پاگر وزو کے او قسم در تخورم پا دا جماعت کے ناستے چی ما تے پخپلا واری دل دا غسلینا عمر خان تے لا سنی وی ابو بکر راغلی دے ابو بکر راغلی دے نو یو سلی و توائی وی دا دی سووی وی ولی ابو بکر دا رسول اللہ سخر نو دیم دا فضل یک سخر دے کنو مالا کم زیت دا خلق لانا فضل یک دا پیغمبر علیہ السلام برابر کا او دا غسلی دی دا حضرت ابو بکر برابر کا دا زمان جن دے دے پیسے او دے دولت من کم زیتا و رسول مولا زمان نخلاص ندے پیر زمان نخلاص ندے نیک سرے زمان نخلاص ندے خدے زمان نخلاص نشو دا خدے پیغمبر زمان نخلاص نشو
تاسو خو شکریا ادا کړئ چې د خدای په کور کې ناست یې. شکر د خدای ادا کړئ. ټول وایي الحمدلله. داسې خلک هم شته رونو، خپه نه شئ، تاسو به هم خبر یو که به نه یې خبر، داسې خلک هم شته. ډم به راولي، ډم بالختونه به ورته ولګی، او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث درته ویم، نو نور ته قیاس کوه چې اخره زمانه بشي، یو کس به لګیای خدای پورې به ټوقې کوي، ما پورې به ټوقې کوي، دین پورې به ټوقې کوي، مسلمان بی او نور مسلمانان و بالختونه و تا دبای و خانده و خلطیگی و خوشحالیگی با شتا که نشتا. ما و تا ولی زو که نزو دا علماء کرام ناسی دایتا پوستیو که کم سری چه خدای و دا خدای پیغمبر او دا قیامت روزه او دا قبر عذاب او نکیر منکیر پوری خانده و کرا دا کافر ده و خدا پی طلاق دا، او چه کم خلق و سر لاسونه و پلقی او بالختونه و سر و دبای دا دین مخ که خدا طلاقی دا طول کافران دی. کم طرف تلاره اخیر یو پوٹی لک سوچو کرو دا خلی چه خوزه لک پسوچو خوزه و ستا دا مور مخ که تا کنزل کی گی تا برداشت کولشه، ستا دا پلار کنزل ستا مخ کی گی تا برداشت کولشه، ستا دا رور کنزل ستا مخ کی گی تا برداشت کولشه، او ستا مخ که دا رسول الله مبارک کنزل کی گی تا سنگ برداشت که، ستا مخ که دا خدای یو پیغمبر تا کنزل کی گی تا سرنگ برداشت که، ستا مخ که یو صحابی تا کنزل کی گی تا دانتا پختون مسلمان وی تا دا غیر برداشت سنگ که، او چه بغیرتا بغیرت ہے او برداشت کولشه نو خانده و سرمه مجلس نا پاسا مرینه نشنی می مجلس نا پاسا مجلس ور تپریدا ہویاو خبرات رونو کن کدا خلق دیرم بیخونده شی او دیرم بغیرت شی دا دی قرآن او دا پیغمبر دا حدیث و حفاظت بسو کئی اللہ با کئی قیامت روزه او دا قبر عذاب او نکیر منکیر پوری خانده اکرا دا کافر ده و خدا پی طلاق ده، او چه کم خلق و سر لاسونه اپلقی او بالختونه و سر او ربی دا دین مخی خدا طلاقی دا طول کافران دی. کم طرف تلاره اخیر یو پوٹی لک سوچو که دو دا خلی چه خوزه لک پسوچو خوزه و ستا دا مور مخی تا کندل کی گی تا برداشت کولشه، ستا دا پلار کنزل ستا مخی که گی تا برداشت کولشه، ستا دا رور کنزل ستا مخی که گی تا برداشت کولشه، او ستا مخی دا رسول الله مبارک کنزل که گی تا سنگ برداشت که، ستا مخی دا خدای و پیغمبر تا کنزل که گی تا سرنگ برداشت که، ستا مخی او صحابی تا کنزل که گی تا دانتا پختون مسلمان وی تا دا غیر برداشت سنگ که، او چه بغیرتا بغیرت ہے او برداشت کولشه نو خانده و سرمه مجلس نا پاسا مرینه نشینی می مجلس تا پاسا مجلس ور تا پریدا ہویاو خبرات رونو کن کدا خلق دیرم بے خوند شی او دیرم بے غیرت شی دا دی قرآن او دا پیغمبر دا حدیث و حفاظت بسو کئی اللہ با کئی. نن در تا نواز شریف سے بم اسلام روخ کده دا پیٹار نے در تا بیا مار روخ کده زمون قسمت ہم دا غسده خپا کیا گئے ما وی سیاست تی سیاست یو زرزلہ دینو بیم دتا وی ما کپی خپا کیا گئے و کپی خوشا لے گئے دا زمین اسلامی خبر دا دنگدنگی دتا بیا روست اسلام راولم اسلام راولم شریعت بل راولم افسوس مالا و تالا اسم لے کی یوم یاشتا و دوم یاشتا پا دیم باسو شو چی شریعت راولو کرانو یوم یاش دیوانی بازو شو اسم لیا که کم ناس دی مسلمانان وزیر اعظم سے ویز مسلمان صدر ویز مسلمان سیکرٹری ویز مسلمان سینیٹر ویز مسلمان ملک جوڑ دے اسلام پنو امونانا بینجگر سے وجیبا خبر رکی اگوی چی کم وقت دا ملک جوڑے دا ویدی بوی چی پاکستان
ما خواله اوري له خبر مولا ساتلي را او ته مي ويلم دا او ته مي ور رسول دا وسيمو ته ومو ابل مو ته مردان کي مي دا داغينه مخي مو ته په خور کي مي دا او تاسو ته مي ته دروغ وي نو ما ته واچي ته دروغ وي د دې خبره د بلس تاسو مخي توبه وباسه ما وي نواز شریف کاکا په یو قلم تا چیف جسټس غوند د عدالتي نظام مشر کور ته لېګو وی دې کوي نه لېګو په یو قلم تا لغاری غوند صدر مشر صدر علی کور تا ولے گولے گا کون لے گا جواب پورا کوے کنا خلے بندے گا ما کرا خدا کا بکسہ نشتا تاسو کرا خو شکر الحمدللہ دا بکسیم پرتی دی دا شیم در کرا پروتے افسوس خپکے گے ما پخوا چے بزمون لور خور چتا پی خور تا لاڑا یا چتا بازار تا بلاڑا من بوے سینما لاڑا نندے ولا کور تا سینما روڑے تاسو کرا خدا سدن پرتی کنا تاسو نے خبر زدم نے خبر نہ کسو تاسو خبر ہے نو پا یاو قلم دے صدر مولیگا نو بل رز دی بیا بل بریتو چی اغا جرنیل دا فوج مشر چی اغا وی یر اسلام زکن را دی چی فوج مخالف تے جرنیل کاکا نمانی یر مووی رشتی ها دا جرنیل کاکا بڑیر زیاد بریتو نو بیز مرینی ولی تا دا مخکم هم سید غد نشی کولی نو چی وسر اروان شوا پا یاو قلم دسخطو کو ویزا کورتنی شبا فتا فتا ما تا مینڈیٹ وطا وی مولانا بجلیگر سے سرم مخی روز کی ملاقات شوی پلی روز چی روزگار شم یو گپ لولا زم ما تا وی پولیس را پسی را لی وی ما تا وی چی تا زمون نواز شریف مدیر اعظم سے تا چندخ ویلی دی وی می چی ما خو چندخ ندی ویلی وی نویلی دی کیسٹ کی مونگ سر بندی وی می چی کما جل سکے وی سی با کیسٹ را پسی غلط را ویستو چی داستا کیسٹ تا پا پلان کی جائے کدی تا قصہ خانہ بازار کی جل سکڑی را شیدان و سرا او دے کیسٹ کی دیوی دی چی وزیر اعظم چندخ دی خدایا ما و تکم دے چندخ ویلی دی یاری گم نا خدا لفظ می ویلی دی وی مولانا سے ویلی دی او وی ما وی چی یاد می شو چندخ می ندے ویلی خدا منڈیٹ می ویلی دی نو ما دا خدا چل چکے نرا دی نو منڈک می دخلے نا ہوتے دی منڈک پا دے انگریزے کی چندخ تا ہوئے خلے نا میں منڈک ہوتے دی نو پا دے چل بدا شیب خپشی وی خبر ادا درونو منڈیٹ تا تاثر لی یاو قلم سرا تا پا مخا لغاری سے پورتاو لے گا جرنیل دیو لے گا او دا چیف جسٹس دا پاکستان دا اعلی عدالت نظام مشر اگا دی پا یو قلم پورتاو لے گا تا پا دے کی دا اسمبلی سر سلا کرے ہو دا خدای دا قرآن دا پارا سلا کی را ولو قرآن ولو اگیل خود سلا نو کرے دیل سلا کے قرآن را ولم کنا زالی با پخپل اسلامو یارے گا چی دا سلا کے چی را ولم و قرآن ولم دا پیغمبر حدیث راو علم کرانا علم یو پوٹے پا دی خبر سو چکا پا خپل اسلام بانے ہوئے رہے گا او بیا راو علم و رانا علم ستا وی ما و تا دون آسانا پرمولاو خولا میں پا دی پرمولا ملوکا کہ یو منبر حزب اختلاف چی دا کم قرآن چگی ویچے نمانم کہ دپی رسر دسخط اونکا راشد ما پا دی مخ لاری اتوکا او پا دی مخ را سپیڑا راکا اگا سشید اگا فارمولا افارمولا دادا چی بخاری شریف راوالا پا دی سر رپاسے کیده او دا خدای لوی قرآن راواله په سر د پاسه کې ده خو له غونډې مې کولا او کا ورتاس نه چتا د انګلیش چتا د 1 2 3 او دا بوک 1 او بوک 2 چتا روان دي په سر کې نه دي الته ورتا او خایا چې دا بخاری شریف او دا مې د خدای قرآن راوړې دي اے د قومي سملې ممبرانو دا دواله مې د لرولې دي لاول خو په دې قسم خورم چې دروغ ده ته نه ویم او بیا دا دواړه مې راوړي دي له اوټ غواړم دی له اوټ ورکوي که نه ورکوي وایه د قومي سمجه د سنت ممبرانو به دی له اوټ ورکړی او که بیا نه ورکړي چې نه وي ورکړي چې دلته دې خلکو د سرمن استوې دا خو اسان علاج دی ولې وړه بیا سنت ته سنت منظوری او نه منظوری منی او نه منی ولې وړه سنت ته وی دا بخاري شریف او دا خدای قرآن می دل روڑی دی سنت ممبرانو مام دو ککڑی دا توبه و باسم خدای تا دا قرآن و دا حدیث گوا کوم او تاسو تم بیم چی توبه و باسه او را گئی دی قرآن و دی حدیث دا اوٹ ورکو کم دا سنت ممبر بدا سی ظالمی چی اغا با دا خدای قرآن و دا پیغمبر حدیث او نمانی و غبرت کی او با نمانی که منی با مرد اقوا سان علاج کی سان دا دی لکم دینا گوتا رو اس تا دنگ دنگی دنگی اس خلکو تا داخه لاول دی پکی دا پختون خواش و شراب ریخو دا بیا دی پکی دا شو شراب ریخو دا چی زیر راشا دا نیشنل پارٹی مانا خلاف شوا او دا امکیو امرانا لالل که دا موریان سادگان غندی خلق دی پا دینم دوکا که مدادان سر مرگری کم موریان و تسوی وی بیل کل مرگری دیو
امتا غوارو امتا بیر المومنینی امتا مشره زمون بل مشر نده پکار خوچی دا صدیوی راش لکن نرغن میدان تروزا او آئی چی دا سمی ویلی دی دا طول پا حقیقه مانو کمانم نو دلتا دی شریعت لانو کرونو ما سر اخبار کٹنگ پروت تک زو که گوره ورطا خولشن نو دا شپی لانو پا کراچه که خزو تا تقریر کو ال تا که صرف خزوی او وزیر اعظم سے برتا مخامخ ناستو خزو تا سوی وی ما خود اسلام دماکا اکڑا لیو تا دماکا وی بلا دماکا میں اکڑا دا اسلام او اسلامی نظام راولم خود تاسو چی خپنشه تاسو چی سنگا مخ کیوی کنا نروستو بم دا غسیه میں دا سے اسلام خوما چی تا پستر گو ندی دیدی چی خزی دی پاکی بربندی گرزی سنیما دی پاکی کولاو گرزی او ال تبل دام دا سر دا اخبار کٹنگ پروت تے چی پا مری کی پاغا و دا اخبار او صاف اخبار لکلیو ما سر پروت تے وی وزیر اعظم شیر چی پنن رز باندے اعلانو کا چی اسلام را ولم نو پا مری کی پا اغا روز دا کلب او دا شراب پر متو نور کرد او یو وزیر دے چی دا کوچانو دا سپینی دا غس سپی دے پی جنه سوک دے دا کوچانو دا سپی گن دے کتا سر دے او دے شکل تا چیو گو رہ کنا دا سی چوان گن دے شکل دے دیر میں بدی شی سر تاج عزیز اغا را پاسی دا سر تاج عزیز اغا نا تپوس کئی شیرانی سے تپوس کئی ورطوی چی سود سر بس کوئی نا نوی سود خو بئی سود بم پکی چلوی مشاهد حسین نه پکې تپوسو شو وی اسلام راولې وی او وی هلته خو طالبان لاس پرې کوي سر کټ کوي زناکار لا رجم ورکوي سنګساری یې نه نه هغه طالبان براند اسلام نه منو لاس به پکې نه پرې کېږي سر به م نه قلم کېږي لاس به م نه پرې کېږي او زناکار لا به رجم او دوریم نه میلاویږي خانو ته ماته هغه زمری وخوایه چې نیخ پیشته نه لکشته نه سر شته نه خیټه شته او نه ملا شته داسې زمری ماته تاسو چېته خولی شي یو سړی بل ته وی وی دا زمری څه ته وایي نو هغه وله په دې لاس د زمری نقشه جوړوله نو چې داسې ستنې وله خخه کړه په ستن باندې خاکونه یې کول وی دا څه جوړی وی دا لکی جوړوم وی لرې کړه لکی پتې کټ کړه لاس مې خوب شو نو چې دوباره بیا بل ځای وی دا څه جوړی وی دا ولا خپې جوړوم کنه وی دا سړی خوګی لري کنه خپې مته کټ کا نو چې بیا دا سي ستن راوا غشت او ټک ټکی جوړو کړل وی دا ورسه جوړه وی دا ولا غوګونه جوړوم کنه وی لري کدام سړی خوګی نو چې بیا ولا ټک ټک شروع کړل وی دا ولا سره جوړه وی دا ولا سر جوړوم کنه وی به خپله دې سر خوګی وی غي خوم بلکو نو سړی وته وی چې لکه پکې ني خپې پکې ني غوګونه ني سري ني نو داسې زمری به د کم ځای نه زتا غراول نو چې خزه پکې آزادې ګرځي سنیما پکې آزاد دی د سود پرمټ پکې آزاد دی د شرابو پرمټ پکې آزاد دی د قاتل سر پرې کول پکې نشتا د زناکار سنگساری دل پکې نشتا د غل نه لاس پرې کول پکې نشتا زین نواز شریف صاحب دغه اسلام دی اوسا او په لاهور کې چې تا د ریوان پر وټ باندې ځان لکم سیدونه جوړ کړی دی الته سنبال کا د اسلام زموږ نه دی پکار زموږ د طالبانو په شان اسلام په پاکستان کې پکار دی زاغه اسلام غوالم چې سود پکې حرامي زاغه اسلام غوالم چې زنا پکې بند شي زاغه اسلام غوالم چې خزونه پکې صادر تو شي او خزه خپ آرام کور کې کینی او خدا حیا جون پخپل کور کې تیرای زاغه اسلام غوالم چې شراب پکې بندي زاغه اسلام غوالم چې دغل نه لاس پرې کیږي زاغه اسلام غوالم چې زناکار سنگسارول شي او کر دینه الاوه اسلامی دا بدا اکبر دین الهی وی اما تا ندی منظور زما مشران و علماء محکم رد کرده دی سرونه پی پری کرده دی او او سب انشاءاللہ چه پده وطن کی مسلمانان پختانشتا دا اسلام مون بیا نمنو بیم نمن زخو آغا اسلام وارم چه کم دا صحابه اسلام ما تا یو سلی وی وی دا طالبان و اسلام ما وی رو را دا طالبان و نمپا کسی دا پار آخره طالبان براند اسلام پلان کې براند اسلام پلان کې براند اسلام دا نمونه سره پار اخلي لا شوګور افغانستان کې کدا عمر فاروق د زمانه او د عمر ابن عبدالعزیز د زمانه اسلام ودی کې د نوک برابر فرقی نو ما دام ریجکت کړی دی دام نه نه وړو او کنه دا مغه شی چې کوم الته دی نو بیا دی اسلام سره دښمنی دی او طالب سره دښمنی رونو خبره دا
چې ټول گپ شپ دی، خو خبره دې پورې کوم چې حفاظت د دین به څوک کوي؟ جواب را کوي الله به کوي. او مثال به درته زوخم کړ، داسې مثال درته وخم چې تا لیدې دی. ضیاء الحق صاحب راغلی لس نیم کاله، هغه هم د اسلام دنګدنګې وډنګه په مونږ حکومت وکړ لس نیم کاله، چې اسلام سره غداری او دوکه وکړه، خدای ورسره څه وکړل؟ د ځمکې او د اسمان په منځ کې د یو کم دیر شو جرنیلانو سره جدا جدا هم خدای ګیرولی شو، خو الله خلکو ته وخل داسې والوزل چې د غوښې قطرې هم دې خلکو ته معلومې نه شوې. که ته په اسلام کې مخلص نواز شریف صاحب راځه را میدان ته شه، دا ټولو نه مخکې زه دې مرګر یم، زه درپسې شاته ولاړ یم، دا پښتانه درپسې شاته ولاړ دي. او کنه اسلام سره غداری او دوکه کول غواړې، قسم دی چې د نواز د ضیاء الحق سره کومه لوبه الله وکړه، د هغې نه خطرناک حشر به مستی ته به وینې چې خدای سره څه کوي. باقي د دیني حفاظت دی، زه به نیما الیاس مولی صاحب بی، هغه به نی مولانا محب ګل صاحب بی، ابه نی قایي صاحب بی، بل عالم بی، بل عالم بی، خو خدای به د دې دین حفاظت خامخا کوي او محکم کړی دی. مولانا قاسم نانوتی رحمت الله علیه دارالعلوم دیوبند جوړی، دارالعلوم دیوبند جوړی، مرګرو سره یو سره مشوره بل سره مشوره چې دیوال کم ځای وام او دارالحدیث کم ځای جوړ کړم. ګوره اوس چې ستا د دین حفاظت به څوک کوي؟ اوس کم ځای دیوال، خلک چې کوټه جوړه انجینیر سره سلا کوي، لاول نقشه جوړه کړي، دلته کچن جوړ کړه، دلته دیواله و، دلته فلان کې شو، دلته فلان کې شو، دلته فلان کې شو، دلته کې ولاله غسل خانه جوړ کړه چې په ولاله پکې دسماتای، او دلته کې فلان کې شو، دلته فلان کې شو. مولانا قاسم نانوتی رحمت الله علیه فرمایي چې لکه مې شک و چې خدایا دارالحدیث کم دی جوړ کم، دیوال کم دی، زمام پړه کې سودا وا. وې د شپې د شو د دوارو جهانو سردار مې ولید صلی الله علیه وسلم، چې مې سردار د دواړو جهان وړي دي، ماته چې قاسم اولي پریشان دی، مې چې سب پدې پریشان دی، مې چې دا نقشه را تاسو برابر کی چې دا دارالعلوم جوړوم چې کم ځای کې جوړ کم، وی راځه دا ته نقشه برابرو. نبی کریم صلی الله علیه وسلم امسا مبارک را واغشت او پیزار یې وېستو، پانی یې وېستو، خپل بلخ پیر را روان دی، او امسا را واغشت او کر خیرات کوي، دلته به دیوال نه تاګي، دلته به حدیثو ځای جوړ کې، دلته به طالبانو له ځای جوړ کې، مکمل نقشه واچولا او په هغه ځای وګرځېد او رانه لا راویښ شوم. چې راویښ شوم پړه کې سوچ کوم چې یار پیغمبر اسلام ته نقشه وخوله، اوس له کې سوچ کوم چې ان شاء الله که خیر په دغه اندازه به کار کوم، چې سار ورلم هغه ځای لا تش میدان لا ورلم. زما دې قسم په خدای وي مولانا قاسم نانوتوی رحمت الله علیه لیکي، زما دې قسم پر رب العالمین وی چې په کوم ځای له دواړو جهانو سردار قدمونه اخی، او مغه څنګه د پیغمبر علیه السلام د خپې مبارک قدم نشان په غزې د پاسه پروت دی. کوم ځای چې له دواړو جهانو سردار ما ته په خپل امسا مبارک باندې کړ خراخ کړی دا، د دواړو جهانو د سردار د امسا مبارک کرخه په غزې کې نیغه پرته ده. انجینری بدل سوک کئی، نبی علیہ السلام بدل کئی. قدر زر زرگر شناسد، قدر جوہر جوہری، دا علم پا قدر سوک پوئی گی؟ دا خدا پیغمبر پی پوئی گی. مونگ دا علم پا قدر نپوئی گو. امام ابو داود رحمت اللہ علیہ ناستے، او سال تستری رحمت اللہ علیہ راغے، لوے بزرگ دا زمانے رے، دو نپے جنچی سنگ راغے، چواتے سیب ویدہ سہل تستری دے، ور پاسے دو زان تیرا ترغاڑا باسا، وی سیب مون پی جن دے، وی دیو خبر لرا گلے زمائی او کار بکے، وی بالکل وی نپا وست کی دے وعدہ را سراو کا، وی وست کی می وعدہ میرے چستا خبر بمنم، وی سا خبر دا، وی اے امام ابو داودا تو چکم جب باندے دا دوارو جہانو دا سردار احادیث لو لیو پاگی دا احادیثو ویرت کے، استاد په خدای قسمی چې دغه جبه ما ته راو باسا چې لګه غوندې یو پوټه یخ کول کما. د حدیثو په قدر دا پوی کی مونږ چې کم سړی د حدیثو خدمت کو چې کنزل کو نو جبل اول پاغه پاتو، نیخ چې کنزل کو عالم پسې، بزرگ پسې، د خدای ولی پسې، چې مونږ خلق خله په اوبو یزي، مونږ د مولا او د عالم او د پیر په کنزل وینځو. امام مالک رحمت اللہ علیہ دا حدیث و درس تا ناستے، یو سلی میدان تراغے دا خلقو پسٹونو باندے قدمونا کی خود لونیغ مخ کراغے، خلق حیران دے جی ببیا دا بسڑے،
دلته د پیغمبر د حدیث او خدمت کیږي او د خلکو په سټونو قدم اړول خو مانه دي او د نیغ راغی دلته. امام مالک هم حیران دا سړی وته وی امام مالک ته ویل کو نه را پاسه او دی لکه څه پاره ویل کو را پاسه تا سره مې کار دی وی ولده ته وی امام مالک صاحب هم ور پاسه ځان ته را ترغاله بس پرې تندی د پاسه ښکل امام مالک صاحب ته دا سمجھتا سره پاره وی زما دې قسم په خدای وی بیگام دی ده که خوب نما امام مالک با اغذ ہے کہ دا حدیث و درس دا ناس تو دا پنجرے مبارک اخوا کے چکم زیب رسول اللہ مبارک اعتکاف تا ناس تو حضر مگ دی مرگری سے راجو الحق سے اس مخ کی ہوئے کن دا پنجرے مبارک کی صفت دے ہوئے کن آیا شاعر ہوئے کن اے پنجرے تا سر پپر دا جانان آرام کڑی دننا اے پنجری تا سرا پا پرد جانان آرام کڑی دننا ما تخکارک نظاری دا محمد مدنی صلی اللہ علیہ وسلم قسم دے چوہ تاو درے گے کنا پنجری مبارکی تا اللہ دے منتازو ٹولو تا مخام خود رئی کہ تا پا خوان پیشے یقیناً چی جنت دارے ہو کہ جنت بل دے جنت خمدہ دے چی مخام خود تاو درے گے منگم وایو اللہ دا دوار و جہانو دا سردار ملاقات نصیب کے خدایا دیدار نصیب کے اے خیراتی غوارو خیراتی دیدار غوارو دا پیسو دیدار اس تا نصیب کوم کا غواری سو غواری دیدار اس تا نصیب کوم دا زمون دا اہل سنت والجماعت عقیدہ دا او دا متفقون لے خبر دا چی کم سر نبی علیہ السلام روزے مبارک تا مخامخ قدرے دا نبی علیہ السلام دا سلامم اوری او پیجنی ہے ہم چلا فلان کے را گلے دے لرشکن شیخ الہند سے لکی مولانا محمود الحسن دیوبندی وی مدینہ منورہ کے ناس تم ڈوڑے بم خوڑا وی چی کم پوٹی بر پاتی شو دا کڑکین بم آگے گاڑا گردو وی یو ما شون بر آتا واغا پوٹی بر آگوندول وی سب اخوالل او سب زولے کی واچول کورتا بے اولل دیر خوبصورت دا سی ما شون بچیو ویرا ما پیلا خپشو یقینا نہ مدینے منورې پاپشوګانو د سړیو ته تسلی کوي وی اورات مې ما شوم نه مټو نیو چې بچی دا څه کوي وی دا ما مور دا پلار مې مړ دی او واړه ما شوم اندرو نه دی مور باندې مې خدمت څوک نه کوي او نه خدمت کولی شي نو دا ما دغه طریقه ده چې زه ګرځم او دا جان نه چې دا کوم ټوپلې موکلې پاتې شي دا زرا غونډم په خپل امر مو هغه ما شوم اندرو یتیمانانو لرو کنه له مړو وی مې چې بچی یې دا کوم ځای وی دا مدینه منوره اے میں چی بچی نہ سب دے رقم دے دے وے دا انسوارو دا نبی علیہ السلام دا مدینی منوری دا انسوارو بچی یما وے دے رمی دا سے داری والے چی یا خدایا دا دا پیغمبر علیہ السلام دا انسوارو بچی دے دا دا حال دے وے ما ہوتے چی بچی یا خبر رتا کم دا سے کاربو کے چلاو شو مورد دے ہوایا زدے بندار روم کی دا حدیث استاذ ہندوستان کے زن سر بدے بوزم علم بدا باندے حکم او خدای بدا نخکول عالم جوڑ کی زما زوی بشی زما بچے بشی او چی علم شی بیار آزادل تکی دین خدمت بکے وی ما تو غالت کوئی چی زبا مور سر سلاو کم وی ما چی لار شو کم سر سلا وی الک لار مور سر سلاو کم وی بدر چی زبا جمعات نراوتم بابی جبریل نا دیکھواتا بابی جبریل دے باب النساء دے مخامخ بقیدہ برشن گنبت دے مخامخ پنجره مبارکه ده او مخامخ مواجهه شریفه ده او دی خو ریاض الجنت ته هغه د جنت ټوټه چې د دواړو جهانو سردار فرمایي وی ریاض الجنت د جنت ټوټه ده ما بین بیتی و منبری روضه من ریاض الجنه و منبری علی حوضی او زما دا منبر به د قیامت پر د حوض کوثر په غاړه پروت دی دا ټوټه به خدای د قیامت پر اخلي جنت کې بیگ دی دی وجنه علماء لیکي چې التلاش دو رکعت نفل کې او دعا کې دا وایا و خدای دنیا کې د جنت مکه لرا واستم او اخرت کې مم د جنت مکه نصیب کا و چې بار ته وتم و دا ما شوم را روان دی و ما دوی چې کاکا جی د ګدره کا و وته درې دم یمه چې بچی مور سره د سلام وکړه و چې او سلام وکړه مې چې مور د تاسو وې و کاکا جی مور را ته و چې ډېر خد د ما خو خد لار شک عالم دنا جوړ شو کا عالم در نه جوړ نشي خو استاد یو قص د نفقه او دغه مو د ډوړې نه خو بز اخلاص شم کنا بچی می ګاندي درې زق درک من لګي
زوان می نشتا، زلمی می نشتا، دا گٹی وٹی می سوک نشتا دے، زا بچی چی چرت دے لارشا و سرا، ستا دا یو قصد خرطی را چی دا بچ منو دام زمان دا پارا لوی غنیمت دے. پی ما وطوی چی بچی، فلان که راز بانی زمون قافل روانی دو والا دا، حل تا براشی ما سر با قافل اکی لارشی، وی چی لکتی مخ که روان شما، وی دی ما شما را پس عوازو کچی که کاجی لگو درگا، اقل دیتا وی. من گوی خدایا ده نبی علیہ السلام دیدار میں نصیب کے، اللہ دروغ ہے کرشتیا دیدار نصیب کے دکن عمرے داخل ہو کہ دیدار نصیب کیو کہ نصیب کی خدایا تم خپل دیدار نصیب کے نو خدای دے کول اللہ برتال قیامت کنا چھا ال دما کور اگے نہ وتلے کنا دما دا حبیب روزا اگے نہ وتلے کنا اسی دیدار مفت کے خیراتی دیدار گو کا کاجی لگو درے گا ویو درے گا وی ما تو جتا ما کم وطن تا بوزے وی میں ہندوستان تا دے بوزو ای ما تا داسې روزې مبارکې ته ګوته مخامخ ونیوله چې ای کاکا جي چې ته مې کوم وطن ته بوځې په هغه وطن کښې دا شین ګمبد شته دی او که نشته دی دا مناره او باب السلام او دا ریاض الجنت او دا پنجره مبارکه په هغه وطن کښې شته دی او که نشته دی وی سر مې ښکته کړه او جړا راله راله چې ای بچې که دا ګمبد هلته وی دلته کښې مونږ څه کوله کدا پنجره مبارکه هلته وی دلته کښې مونږ څه کوله کدا مناره هلته وی دلته مونږ څه کوله کدا باب السلام هلته وی نو دلته کښې مونږ څه کول دا خو هلته نشته ځکه دلته کښې مونږ سفر له راځو وی ای کاکا جي زما دا خبره واوره زما د قسم په رب العالمین که د دنیا په کرونو په هزارهو نعمتونه شي او ما ته علم نصیب کیږي دا هر څه ورپسې قربان شه سړی ټوکړی به خورما دا جانو دا پاتې شونې ډوډۍ به خورما خو د دې ګمبت او د پنجرې پرېښودو ته تیار نه یم ایمان دې ته وایي زمونږ حاجیان صاحبان چې لاړ شي ما سره یو تلی مدینې منورې ته چې لاړو یاره وایي کله به ځو اله خدایا مې پړه باندې د تورم ځو برګه میخه را وورېدل یو را باندې خط لیکه وی کور ته خط خولېږه مېراوه چې دله خط ولیکمه په هغې کښې لیکلی زوی ته لیکلی چې بچې میخه پی کوي که نه کوي ما ته خط را ولېږه ته مې خدای دې ستا په هغه میخه شړق را وغورځوي دلته خلک څه کوي او ته څه کوې ای خدایا دغه زمونږ جیان صاحبان دي یو کس په کښې و چې مدینې منورې ته ورننوته حاجي صاحب وایي که نه زړګي سترګې لګوه د قدم لاره نه ده زړګي سترګې لګوه د قدم لاره نه ده حضرت پرې ایښي قدمونه دومره خواره نه ده چې څنګه مدینې منورې ته ورننوته نو څپلی اخوا غورځولې دا مونږ سره یو وجي و څپلی اخوا غورځولې او دا شعر یې شروع کړه او په مخه نېغ داسې پیاده ور روان شو هلته خو نورم لږي او تبه هم ډېر زیات دی یاره دې ړکې مې وایي د سړي خو مونږ ملامته کړو کچی کړو خلک وایي چې ملا سپلو کښې روان دی مقتدي یې سپلی غورځولې او داسې روان شو خدایا دا څو شو ړکې خو لږ کچه ملامته شوم خو چې یو دوه قدم یې واخېستل منډه یې کړی سوري پسې منډه وایي کله یو خوا منډه وایي کله بل خوا منډه وایي ما ورته څادر ور وغورځوه مې پسې څادر له پاسه خپې کېده ما وی هغه چې خپې به یې نه سوځېدې او د خپو پتاو به نه پرېوته هغه په حاجي آباد کښې خاورو کښې پروت دی هغه عشق غواړي هغه جدا خبرې دي تا هغسې ما بیا خپې پولی شوې ما لکه په قلار کښې نه هغه عشق تا کښې نشته هغه عشق والا په عمرزو کښې پروت دی هغه په حاجي آباد کښې پروت دی ابه خپې بلې خپې ګرځېده اوس نر پسې منډې سوري پسې منډې وې حاجیان صاحبان د دې وطن حج ننی خبر غریبانان چې لاړ شي ما ته وایي کله به ځو یا دا خدای بنده دا خو ته اوس راغلې څلوېښت منځونه به پوره کوو وایي دا به څور ورځو کښې پوره کېږي مې دا به په اتو ورځو کښې پوره کېږي وایي بیا به ځو مې دا اوس وګورو قسم درته خورم په دې جومات کښې یو کس راته وایي په مکه معظمه کښې چې مدینې منورې ته لانو تلې تېر کال نه بل کال ما ته وایي زما ټکټ کړ وړاندې کېږي ما لې مخکې که کور ته ځم یا د خدای په بره غړوم شه مدینې منورې ته نه تلې وایي بیا به راشو که نه اوس راغلی نه دی او بیا به راشو هغه ماشوم ورته څه وایي وایي زما دا ټوکړې قبولې دي دا جانو دا پاتې شونې ډوډۍ مې قبولې دي ناره نه هوره مې قبوله ده علم مې نه دی په کار دولت مې نه دی په کار کورونه مې نه دی په کار خو کاکا جيره دې ګمبد پرېښودو ته نه یم تیار هلته خو قسم قسم څیزونه دي نه امام مالک به کوم ځای ناست و هغه ځای به ناست و چې کوم ځای کښې استوانه حرس ورته وایي چې کوم ځای به د دواړو جهانو سردار اعتکاف ته ناست و
دا سړی وته وی را پاسه ما ترا تر غاړه وزا. امام مالک ور پاسې دوار تر غاړه وت وی په دې تندې خکولوم وی خکول کا. امام مالک وته وی دا ول زما دې وی قسم په خدای وی چې بیګا دا ځای کې ولاړو ما د دوارو جهانو سردار راغی مرګري ور سره دی. وی مالا امام مالک را روان که امام مالک را راواله وی تا تا چا سوال جوابو که تور پاسه ده او دا زینه ده را پیدل دا یارینا دکه حضور پاکی گول دا زینه ده را پیدل. نبی علیہ السلام در تا فرما امام مالک یاریگا ما را دیخ واشا چه لگونده زان تا ده را ترغار باسم و پده تندیلی لگونده خکل کما. قدر زر زرگر شناسد قدر جوهر جوهری دارو پا قدر زرگر پوئے گی دا حدیثو پا قدر رسول اللہ مبارک پا دا خورو کی دن پوئے گی. حضور پاک دا حدیثو پا قدر پوئے گی وی بیرت زولے کی زمرو دا یاقوت و مرجان دروا چول. امام مالک و توسوے وی دا تب تما تا ولی دا ترغارا واتے وی ماوی چی اغی سینی پوری دا اخپل سیناو مگم چی کمی سینی پوری بیگا دا دوارو جیانو سردار اخپل سینا مبارک مگلی دا اغا تندی اخکل کم چی پا کم تندی بیگا دا دوارو جیانو دا سردار لال مبارک پریوتی دی دیل رالم. امام مالک واتوی چی تا خبر اکلو زما خبرم واورا چی پڑا کری دا ایمان او دا قرآن او دا حدیث و قدر را غرس بسکے اس بدا سکے. امام مالک و تسوی وی چی تارا تا قصا اکلا دا خبر اخو ما پتا سات لی دا خوز ما دی پا اللہ قسمی چی کرن دا پیغمبر دا حدیثو پا دی مسند باندی ناستیم او دا کرن دلتا پا دی بستر باندی ناستیم او دا نبی علیہ السلام دا حدیثو خدمت میں شروع کردی دی وی داسش پا پا ما ندا تیرا شوی چی پا کمش بری ما دا نبی علیہ السلام ملاقات پا خوب کی نیکلی. ایمان دیتا خبر امی رونو دی پوری کولا چی دا علم پا قدر سوک پوئی گی دا علم پا قدر اغا سوک پوئی گی دا عالم پا قدر دا قرآن پا قدر اغا سوک پوئی گی چی چا تا قرآن مخی تا پروت تے. نو دا حضرت ابو بکر قدر بسوک پی جنی دا عمر قدر بسوک پی جنی دا عثمان قدر بسوک پی جنی دا دوارو جہانو سردار دا سے ناستے دا خپی مبارک کی اخکارہ دی. حضرت ابو بکر راغے ان دا سے ناستے حضرت عمر راغے رضی اللہ عنہما دغه سے ناستے حضرت عثمان راغے نبی اسلام زردہ سے کی ناستا او صادر مبارک پخپور اخور کو عمر فاروق جلالیت لری او دی خدای پیغمبر ابو بکر راغے رانی نشوے او نه خپل پټکړي زر عالم او مغه صفات شوے عثمان راغے نو نه کیم ناستے او خپل دم پټکړي وی عمر په قلار کینا دا اغا چانا زه حیا والے اونکم دا کم ذات نه چې الله او دا غ فرشتي حیا کوي. عثمان نخو اللہ حیا کئی دا خدای فرشتے تے حیا کئی زیرے تے والے حیا و نکما اوز دا عثمان پا قدر بسوک پوئے گی اغا سڑی با پیگی چکم دا عثمان او دا حضرت ابو بکر او دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہم سیتا بیدار دے اللہ دے مم سیتا بیدار جوڑ کی. بہر صورت حضرت ابو بکر صدیق با لاسنی سے برستو کی گی او اغا با نبی علیہ السلام بے مخکن را کہے گی او اللہ با آوازو کی چی اے پیغمبر دروغ جن قوم دینا تا پخپلا فرمائی لی چی ابو بکر فی الجنہ ابو بکر جنتی دے نستا خبر کی دروغ نوارا ولم اعلان دے زما ابو بکر تجدی دے بغیر حساب و بغیر کتاب جنت تروان شی عشر مبشرہ نمونہ پیغمبر علیہ السلام مغشتی دی داغی نفس با آم حساب کتاب شروع شی یا اورا کوٹے گوندے نکتہ در طبیم نو بس کوم یا کس باندے با آوازو شی جہنم تبی روان کلی دا فیدی یو خبراتا کوم چی جہنم تے روان کی آدم علیہ السلام با نبی علیہ السلام تاوازو کی چی اے پیغمبرہ اے احمدہ ستائے امتی جہنم تے روان کردے تو روائے صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام باوازو کی فرشتو تا چراوے گردوے فرشتی باوتا نگوری بیا باوازو کی اے فرشتو زمانا امتی رو گردوے زمانا دا دیو شیفاتے دے اغیب بیا روان کردی شاہ تبین نود رہی آخرہ کی با فرشتی والا آواز ورکی تی ورستا قرآن کی ندی رکھ قرآن کی نہیں دیرا کرنے کہ علیہا ملائکت غلاظ شداد لا یعصون اللہ ما امرہم ویفعلون ما یؤمرون دو زخدہ سے فرشتی دی چیغا سخت دی لدی پچی اللہ نرمی گی او چی اللہ سا حکم ہو کہ اگا پورا قید بل چی خبر نمانی وی خنہ زس حکم وی اللہ تا ہوا یا نبی اسلام با اللہ تا آواز ہو کی چی خدای زمار دی امتی و زمار یو خبر پاتی دی لگن دیرا واپس اللہ بفرشتی دی واپس ہے کی بیا ولی صاحب کتاب کی
نیکی با یو طرف تکی گناهون با بل طرف تکی دا دوارو جانو سردار دا دیل استون مبارک نه اولا کوٹی غندی کاغذ براو باسی اب اولا پنیکو کی واچی وقتی نیکی اسپکی و جهنم تروانو اس بے نیکی درلیش گناهون بے اسپکشی اعلان بوش جنت تروان کے سمرا لیل خود یو کس باندی با آوازوش جهنم تروان کری دا فیدی یو خبراتا کو چی جهنم تروان کی آدم علیہ السلام با نبی علیہ السلام توازو کی چی اے پیغمبر اے احمد ستای امتی جهنم تروان کری دی طول وای صلی اللہ علیہ وسلم نبی علیہ السلام با آوازو کی فرشتو تا چراوی گردوے فرشتی باوتا نگوری بیا با آوازو کی اے فرشتو زمالا امتی رو گردوے زمالا دا یو شیع پاتے دی اغیب بیا روان کری شاعتا بیا نود رئی اخیرہ کی با فرشتی والا آواز ورکی تی برستا قرآن کی ندیرہ قرآن کی ندیرہ قلی تی علیہا ملائکت غلاظ شداد لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون تا دو زخطا سی فرشتی دی چیغا سخت دی لدی پچی علیہ نرمی گی او چی اللہ سا حکمو کیغا پورا قید بلچا خبر نمانی وی خنزه سوکم وی اللہ تا وایا نبی اسلام با اللہ تا آوازو کی چه خدای زمان را دی امتی و زمان یو خبر پاتی دا لگن دی را واپس اللہ با فرشتو دی را واپس اکی بیا ولی صاحب کتابو کی نیکی با یو طرف تا کی گناهون با بل طرف تا کی دا دوارو جهانو سردار دا دیل استون مبارک نه اولا کوٹی گندی کاغذ براو باسی اب اولا پنیکو کی واچی وقتی نیکی اسپکی و جهنم تروانو اس بے نیکی درنیش گناهون بے اسپکشی اعلان بوش جنت تروان کے سمرا لیل خوش آلے خبر تی جہنم نبچو جنت تزی دا سلی با فورا را پاسی او دا نبی علیہ السلام دا لاسون اخ پی بخ کلی لاس با مخ کلی اخ پی با مخ کلی